نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله مولانا العظيم. درود شريف واحد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. عزت مند مشران و قران و نو دوستان دربی الاول پا مناسبت کے دو حضور پاک سقدر بیان پا دیتی رجومہ کشیو داغد یولوی صفت تذکرو آغنے ہو دا سی صفتو چی خلے پاک پیو اسمانی کتاب کی دیو پیغمبر نہ لکڑے آن دا دی چی تمہ دا طول کائنات دا پارلوی رحمت را لے گلے خدای دا عرب دا پارنوئی دا مسلمان دا پارنوئی دا انسانان دا پارنوئی دا کائنات طول دا پار عالمین دا عالم جمع دا عالم دا خدین علا و طول مخلوقات دوئی نو دا طول مخلوقات و کائنات دا پار یولوی رحمت آسان رحمت سنگا دی چتا سو پی پی گئی دا یاد درے چی دا طول مسلم انسانان پا مخدز مکی چی جمدی دی دا دا مسلمان دا برکت جمدی دی کتا سو منیو کرم رک او مسلمان دا اسلام دا برکت جمدی دی او اسلام وی دا دی خکل پیغمبر ہدایت و دعوت و حصلت و احکام تا چکمی پوری دا بخکل پیغمبر پا تعلیمات و زارا برابر معامل ہوئی نو دا دنیا بنا تباکی گی دا دور جہان و دا سردار وینا رہا او چکل دا حضور پاک تعلیمات دا قرآن شریف تعلیمات یا غرونے رہے لیکن قرآن شریف دا پیغمبر علیہ السلام دا جن تفسیر دے چی دا بالکل ختم شی دا حکومتونا دا معاشرینا دا افرادونا یو انسان اللہ اللہ ویل کی پاتی نشی یو انسان دا اسلام دعوت کو دعوت کو ان کی پاتی نشی یو انسان دانوئی چیز دا خکل پیغمبر امتی نخلے بدا جو کائنات ختم ہے کافر بم ختم شی مسلمان خود وفاتی نشی نو دا اسمکا دا اسمان دا مر او دا اسپونے او دا ستوری او دا غون او دا اوگو دا ہواگانے ٹول دا انسان دا پارا پیدا دے دنور منگ تاجت نشتا زمنگ انور تاجت دا سپومے منگ تاجت نشتا زمنگ ور تاجت دا اسمان منگ تاجت نشتا زمنگ ور تاجت نو دا طول دا انسان دا ضرورت دا پارخ دے پیدا کردے نو چی دا انسان فیصلو شی دا ختمولو نو دا اسمک نسمانو طول دا ختم شی او سطوری دا ختم شی دا خدے پاکوی دا شمس کوئی رد ویزن نجوم ان کا دارت
وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت بدي جول من زاخر بيان كردي فرستي بارك ستول بدلي وريش وهنا بختمش سمك بختمش دا كائنات بختمش دا دي پیغمبر تعليمات تي ختمش دا دي پیغمبر وجود باجود آغد دا تعليمات و هدایت دا دا طول و کائنات و دا بقاو دا وجود یو ذریعه دا دا دی رحمت نا چی فیتا ختم شی ختم عرص با ختم شی یو سوال لے چی دم لوی دی رحمت للعالمین دے آمون گے امتیانی ہو آمون پی ایمان نا ہو رہے او زیاد تکلیفو نا دے وقتی مسلمان ترسی دا حوالے جسم را جگر دی پا دنیا کی دا مسلمان او دا کافر پنگنس کی مسلمان پکے کمزور ہے کہ افغانستان دے کہ عراق دے کہ فلسطین دے کہ کشمیر دے کہ قبرس دے کہ ارجیریا را کہ مردی بن یوگنی دے کہ جبرالٹر دے مسلمان پکے کمزور ہے زمون پیغمبر رحمت للعالمین دے او قرآن شریف و محد قدن للعالمین دے او داغی باوجود نمال تا محکم داغی رو چیز دا غلوی رحمت تا من فیدہ نارو او دا دلوی ہدایت تا من فیدہ نارو نو گناہ کو زمان گرا مو خو خدا پاک آخری امت پیدا کریو خدا پاک وائی کنتم خیر امت مخرجت للناس تامرون بالمعروف و تنہون عن المنکر تاسو پٹول جہانونو کی بہترین امت ما جوڑ کری ہے تاسو بخلق و تدخو آئے و دبدن دے منکہ ہے چی من پخپلا خپری دو اور پخپلا پبدو کی پبدو پا غم سر شو ندا رحمت سرم پخپلا ختم گا دا پختنو پا جب کدر تہیں یو سڑے میں خوالی او مسارا والا جو رکھے او شوطن والا اکر او اخور والا برابر کے او ذل والا جوڑ کے او موگی والا ٹکوئے او پیسی پورکڑی سلویق پنزون زان او دات سب تپوسو کی چدا میں خد پیکے وی نہ پیخو نکھنے پی خود چھٹاکے مگر مگر اے میخ انجام بسی دا و پچا خرسائی دا و پا قصاب خرسائی اگا بے علالے ذکر چھتا میخ کم مقصد دے اگر پی اگوڑیو ماستی نو دا ابو سارا خود دے دا پارا جوڑا وا شوطن دا دے دا پارا زل دا دے دا پارا تول خدمتون دا دے دا پارا وا دا خپل مقصد نه پوره کوي نو په قصاب به خرڅېږي او قصاب به حلالوي دغه شان چې مسلمان په خپله په هدایت د حضور پاک عملونه کوي او په هدایت د قرآن شریف عملونه کوي نو هغه نور خلق خو د ده د وجې نه دي نو ده باندې خدای دنیا کې مصیبتونه راولي ما ورته ویلو د ده مثال دی د مح د جهنم د هدایت دپاره خدای پیدا کړو تم بدا سے عمل کے چھے نور خلق دن اخبر عبرت والی مجھستا عمل خراب شی نمخ مثال دے دن اسواری سوی شی چھے پر گیرے نسوار را دے گی مخ اس خاشی نم پر گرم عبو انزلی کی گی او پر سابن کش کی گی او پر توریہ مگلی کی گی دقا شان مسلمان دبان تکلیف نرازی چی آہ ہدایت پانا پکی کہ بادشاہ نو تا گو رہے ہو کہ عوام نو تا گو رہے ہیں تول دا پیغمبر دا سیلار نبر طرف شیر
نمون د خدای سره وعده کړی وه، د رسول الله مبارک سره مو وعده کړی وه، او هغه وعده نه پوره کوو نو خدای مونږ ته پکار دی. دا ولې؟ هغه نور خو وعدې نه دي کړی، هغې سره به رستو حساب کتاب کړي. زمون پیغمبر بادشاہ او امت ته د بادشاہ چل خودلی، او د هغو و شاګردان صحابه کرام یو بل پسې پس بادشاہ شوي دي، او د هغه هغه راوړلی نظام او جن دی په خپل ځان کې هم راوستی دی او په امت کې هم راوستی. بادشاہانو نه هغه ختم شوی دی، تیر شوي دي پکې، خو اوس داسې حالت ته ورسېدل چې خراب شوي دي ټول الا ماشاء الله. ما درته ویلي وو تېره جمعه کښې چې زموږ ښکلی پیغمبر د دنیا نه تنو لس لاکه مربع میل ځمکه د اسلام ځمکه وه، د پاکستان نه درې چنده زیات، خو هغې پکې جون څنګه تېر کړی دی؟ نه کوټې وې، او د هرې کوټې وړوکي صحن ټول رقبه پنځلس ګزه پلنه او دوهویشت ګزه اوږده، داسې کورنې لکه د بعض مهاجرینو دا وړی د خټ، نه پکې ډیوه، نه پکې قالین، نه پکې بکس، چرته کې پوزکې ویړ شوی او چرته ټاټ ویړ شوی، او ګوډي کې یو جوړه نیمه جامه او د سرمنې تولۍ او د سرمنو بالک چې هغې کې د کجرو پوستکي او دا بور وي، د هغې شان خو ډېر لوی دی. زمونږ د دین د تعلیمات چې څنګه د دنیا سره تعلق دی، نو زیات زور یې د آخرت په تصور دی. قرآن شریف کې زیات آخرت یادېږي، لکه دا دنیا جن یو څو ورځې دی، او دې ته خدای د دوکې جن وایي. وما هذه الحیاة الدنیا الا لهو ولعب وان الدار الآخرة لهي الحیوان. د دنیا جن لوبې ټوکې دي، او لوی جن د آخرت. د پیغمبر نظر زیات پاوي دنیا کې چې څه کار کوي هغه د دنیا مناسب، د سړي مخکې چې جن دي او دی یقیني چې یو لوی جن را روان دی، نو دې خبرو سره یې دومره تعلق دی. داسې نه چې څه بدو، یو ځل د بحرین جزیه رانه څلور نیمې شلې زره روپۍ د سپینو زرو روپۍ د قچر شکلو ترلاکه پورې وې، د جومات بوټ کې واچوی، څادر یې پرې واچوی، یو صحابي مقرر او څوکۍ ده چې سار شو مانځه نه پس څه کسان راغلل چې څوک به راتلل د ضرورت مطابق به یې ورکول. هر څه ختم شو، څادر یې په اوږه واچو کور ته لاړ، نو د بیبي خدمتګار ورته وایي بریره چې صاحب یو دو روپۍ هم کور ته نه رالېږلې. وې ولې؟ وې د عایشې بیبي د یو څو ورځو راسې روژه ده، او غوښې ته یې زړه کېده، نو چې په هغې م غوښه اخېستې وه. ولې؟ پیغمبر ته د خپل کور حالات دي معلوم، خو د دې سیزنو تعلق دی نه ساتو. دا به تاسو بار بار اورېدلې چې فاطمۃ الزهرا رضی اللہ عنہ انها ګرانه لور وه، هغه ته کشره، او د هغې کړو وړو او مخ او وزرفه ټول د پیغمبر علیه السلام په شان وه، او قامت نه لږ وړوکې وه.
یعنی دا آغا پا نسبت زنانا وڑی دی اکثر چه حضور پاک پکور توارا گئی آغا بے لاسو نا خکل کرن اور چه آغا برا گئی نا حضور پاک والا سر خکل کرن وعدہ دا نمیچن پخبل گرزون گران کار او منگیر آرکون او بے معشمان لو بول نیوزر و تقاون وی علی سے چی پا جہادون کی معشمان داشی علاقام او جنا کے او حضور پاک پا صحابو تقسیمائی نو تم مرتو وی چی وہ یو وڑا جنے در کیا یو وڑو کیا لک چی کم از کم دادا کور کار پا در سرکنے معشمان در سر لو بائی ناغو ارتوی ولی زمان لارمانوی نی تو یہ خیر تی خیال بینی علی سے امبرو لے گا چکور تورا لعائشی بی بی کرا اغنو کورا نعائشی بی ورتوی سنگر آگا لے گا دقا شام تو یہ قچی غراشی زب ورتوی ماسکو تن نفس آگا نبی کریم کو مکتا ورتوی دقا شان فاطمہ تو زہران آگا لے گا ویخا بس ویزو ارزم مرکا راغنو علی سے بوئی منکرد تلیان نوے دوخی او سرمنو نو درواز بم حدی شا طرف بام ساروی تا گیا چولا واندا او دشپیو پسیم لاسو پا دی بل طرف دا وڑای پا طرف نو دوارم لاسو قضو خاون پیو سادر کے پک نچه حضور پاک اور تران پاتنی بھی خسر پٹ کر شرم دوا جن اوز پاسے دم ما توینا پاسا ما آران گا زمون ددوار پاگا بالخ کین آسو خطے زمون بمینس گرا دن نگر محبت ورسا آئی تو بھئی بچی تسل آراغلے اگلی غگ نگو حضرت علی رضی اللہ عنہ وی ما در لے گلے و قربان دے دا پارا چھتا ما شمان راشی پا جہاد کی ناغا صحابہ بانے تقسیم کی دیلم یو ورک ناغی توائی داد فخرا چھ خپل کار دا خاون دا خپل بال بچ خدمت پا خپلا کے او خدا لو در اجی در گئی او یوسو کلیمی در تخیم چی آغا ہوئے وی سب علی سے بھی دا خودی رکھا وی سبحان اللہ و ایدری درش کرتا چھو دکے گی او الحمدللہ و ایدری درش کرتا چھو دکے گی او اللہ اکبر سلور درش کرتا دا دا مرایان و دا خدمتگاران و نزیاد بہتران ذکر دا دلوی سواب دے او دا پیغمبر نظر پا آخرتی مریخ با دی پا دنیا کی پکار شی او دا کلمه با دی پلوی جن کی پکاری گی قرآن شریف کی دا طول ذکر دی چی دا کافران بوی خدای من فارسولی در من دوبارا اس کو دا رینا دوبارا تلن نشد علی صحبی ماوی صحب بس زمون دا پارا دا بس دا نو علی صحب بوی اسم دی دا سشپن دا تیرا شوی چی دا ذکر مانی کری زالیو دکی کم چدا وزیفو ہوئے چاور تری ونا لین تنحریر اگا خطرناک جنگ پچے وا یو جنگ شوی دے یان لزر مسلمانان پا کشیدان شوی دا علی سے پا دمانک وی پاکش پا دنوی نید وی قسم دیز پاس سور و مومند من مالی پا جنگ کی رش پی او دا وزیفا می پور نکر نو پا لیلت الحریر کی مادا وزیفہ ندبر حضرت ابو بکر صدیق بادشاہ کپڑے بے قرسول سادروں نے بے پوگو کر بازار کے مگر نو چی بقلی پشو امان سے روان دے امان سے مرتبی تسکے ویزا خوزان لروزی گٹ
ویتال خطب جماعت کے ناس لے فیصلے برا دی وی زمان زمان رزق پدا کم دینے حلال روزی گٹل خو فرض دی دے کپڑو کارو بارے گا وی اس پا مسلمانانو فرض دا چی دا خزانے نا بتالا دمرا تنخواہ مقرر کی چستا پی گزارا کی گئی وی خد دمرا با مقرر ہے جسم را زمان دا خلافت نا مخ گیا زیادہ بنی یا ورد دا اختر غز دو خدی والا لواب بخا کرا دیور دروی دا لواب چھر دا وقت وی دا چی کم ورم مقرر دی مولا او وڑی آقای که ما لگ لگ بچت کنو ما ای مخ که دا اختر رز را روانا او دا اختر پر از خلق مشمانو لوکور کسو خشی بقی نو دا می آقای که جمع کنوی وی خد دین اخو معلومی گی دا چیزا مو پا کمم گزارا کی گی زریق دا قطمو لیکل بیت المال تا چی دم را اندازا بانی مون لکم را لگ امار سیب دا قشان جو حضرت انس وی او دل خطبہ کوئی دا منبر ناس دے میں مخامخ لنگ تک دل دول اس ٹکڑے پکی را تخکارا شا دول اس دے گن ٹکڑے اس ٹکڑے پکی دا سرمنے دا ملنگان جو او بادشاہی اسم را قسم دے بادشاہن باتی گا رہے دل دا گو بادشاہن سر پیوز الجنگ دا ایران لی حکومت و لکا روس و امریکا چکل کیا دائی ناغ وقت کی ایران او روم بیا دے دا فارس او روم دا حکومت ام ختم کن دا دے بلن لیا حصہ وارشت دویش لاکا دریبن زوزا مربا مل اسم کے فتح کن انا والا غطیر ملکنا نو دا دو دیر شو لاک مربع میل او دری پنزو زر مربع میل اس مکا یو حاکم دی اگر یہ قسم دی که دا دجلی پہارا یو سپید تن دی نمڑش ما سر دا یارا دا چی ما نقضی تا پوسنو کی چی دا سنگا پاد خلیفه اما زکی بین دا جہاد فکرو دا فوج با دی خوازی دا میل چا پرواؤن دا چانا یاری دل ذکر دا غفل پہ غمبر پہ تعلیمات و روان یو ذل دروم بادشاہ یو پت جاسوس رو لے گا چلے مسلمانان دا بادشاہ گو رہے چلے ٹھوڑا دنیا تے پلرزان دا وہ یریگی تے آگا دا پزرکی دا چاہ پروانا لے رہی دا دے سب پہ فوجنوں پہ محلہ تو کیوسی گی ناغا جاسوس پہ پٹو ساتا دا کرا غلو پہ نامعلومت مدینه ترا تب اس کی چه غد مسلمانان و خلیفہ چرتا دے وی خودل تو اس گردے دا وی دا سنگا گردے نس پیانو نس وی نا آسا رس پیان نی بیچا وی آقا دے دونی دا لان دے ملاس دا گرمی دا دونی دا سوری دا لان دے ملاس دا او خلی نا جاسس واقع خدا دا سنگا خلیفہ دے کی دنیا دیری او دیتا سی دونے دلان دے ملاس دے بے سوکے بے سوکی دارا او خوڑی گی دقا شام چود رے دوں گرتا دبا میرا پیدل لالل پدی جاسوس ارا آگر شروع بسو کیا لگا ویسے ما بدیر بادشاہ لی بلی رو او پا ما دارو نگر آگنے لگا پتا ستا پدی دو چرا لگا انگریزان او سمبئی که دا عمر بند شخص بیم راشی پہ اسلام کے دا طول کافران بختم دا دا رحمت اللہ العالمین دا ہدایت برکتو دا سے جماعتی جو رکلے دے جہاد دا نچی دا جہاد نا قاتل شیر ذکر دا قرآن شریف دا تعلیم دے وعیدو لهم مستطاعت من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم واخرين من دونهم دشمن پا مقابلہ کی چسو کہ اسلام و مسلمان ختم گئی ہر قسم طاقت تیار کے دازغیم بابا
چه علماء الحمدللہ دین بیانی عقیدہ عمل اخلاق تحت الوس مطابق آپ آئی کے لا چه سمر حیا وینے گیر وینے پردہ وینے مور پلار عزت وینے جماعتون آباد وینے حج وینے زکاة اگر چه دیر کمزوری دا خدا دا علماء برکت الحمدللہ دلی درانو ندے دلی درانو بادشاہ نسو اکڑل موخو دا کافر ونا پا ٹکنالوجی کی رستو پادشو بمونم جون نکڑیشو ٹینکونم جون نکڑیشو یو پاکستان جون کرده دی پا اسلامی دنیا کی یو پینزیٹ امبا ما بار بار کافر تو ویچی نکھر دی من دا خپل دفاع دا پارا جون کرده دی علکت دا دی وینا تا سادیت دی امریکی سر خلص سر اٹھمبا ما دی اور اسرائیل سر سلور سونا زیاد دی اور چین و ہندوستان سر دی اغینا تپوس نکی و تانا تپوس کی و تمر تزاری و منت کے دانش ویلی چی من دنیا کی او قوم نیو اجتماع دینی غیرت و اغلا پیغمبر ہدایت او دا قرآن شریف تعلیمات ختم دی مزکا وانتا گول کرو نمان دا دی مردار دا وجن رستو پاتی کی حضرت عمر سے زمانہ کی سقات راغلے لکشا بے خدے پر آخر آوست دمہ پر یرید یو صحابی دے حضرت خدے فا آتا حضور پاک دا منافقین نمونا بیان کرو چی دا منافقان دمہ ارتا دیاری وی وی نبی کریم کو زمان نمتا تپا منافقانو کی ندی ویلے دی ایمان مانے با دم رہی آرے دا اصلا چیزا منافق نے بخاری شریف کی یو تابعی بیان ابن ابی ملیکہ وی ادرکت سلاسین من اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلو بی اقاف النفاق علی نفسی ہی وی دیرش اصحابان ملی دلی دی آری او سر بدایی رو چیزا منافق نشم زخو منافق نیم عقیده میسه دا چی خودشتا رسولشتا آخرشتا دا مرگ نفس جنشتا او کوم اصو دیر لیدران دی پا پاکستان کی یار دا جنب دوزخ دا ولیانو خبری او دا قبر نسو گران او آخرت آخرت مون تر آیا دی دا فاقیده ندا عقیدہ او ایمان خود اکلک یقین نم دے لکا دا انوار دے کدھا ٹول پی خور خلق در تووی چی دا اشپدہ او دا رانا دس بومی دا نستا پا یقین کی فرق نرازی چی دقا شان یقین دینین و قسم دے اغیت ایمان نوے دنگا ٹول خبرو تا ایمان نوے نگایر ایدل با پزان پا دے چی مسلمانانو ما خافه الا مؤمن ولا امنه الا منافق دا نفاق نا دا سڑی یریگی چی مومنی او دا چی تنی یریگی دا مومن نی ایک کافر چلو سے چلو سے دا دیوی رحمت و ہدایت نتا فیدوان رشتن پا عذاب بنی مبتلا نو حضرت عمر سے باغتوی زمانہ میں حضرت منافقانو کی ندلی کے لئے ندلی لئے وینا فیضا منافقانو سلام فرا کی نشتا نو آگر پاک خلق کنو نا پاکانو پاک یوشتا چیتا بین گولی کل ناکل اخری بیوزا وی خدا دینا پس پت بین گولی نو مصر و زیتونو سر بیر بودے پڑا او زیتون خیٹا نرمائی یو ظل واس کئی اور یہ خیٹا کی قرقر رالا نو گتے دا سکرہ یہ قسم لے کے دیری چیغی ہوئے خود دینا زیاد نشم برکول وائل چی پی واکر بیس جرکا وارا للور لے حفظی بی بیلا چیز دلور دو دا حضور پاک بی بیلا وی عمر سیب تو منگلو شویلے دا غدم را دب دبالا
سترګې غټه غټه ګیره برېد دی پرېښې دا دېخوا برېد او دا سر یې دلته ویښتلو اسلام چې چا به ورته وکتل حیبت به پرې راغې دې موږ ورته ویلې نه شو خو ته ورته ووایه ستا خاطر کوي چې دومره تکلیف دې په ځان نه تېرې خدای پاک دومره تکلیف نه دې رالېږل نوم به ورته نالې نعمان صاحب هغه لور کې یو ځل لاړې هغه راغله ورته ویي صاحب څه جرګه ما نه راغلې او ما ته یې د بار نه داغې چې عمر صاحب ته ده وایي چې دا دومره سختي په ځان نه تېرې خوراک له ښه کړی ویي چا درته ویلي وو ویي صاحب ما نه وعده اخیستې چې نوم به م راته نه ویي ښه بچی د یو دو خبرو درنه تپوس کوم پیغمبر خستا و خاوندو علیه السلام والسلام نتا کرے سنگ بستر استعمال کرے وی ما کر کوٹا کی ٹھاک ہو ٹھاک اہم ہم پس مکا چولے پاغی بس ہم لاستے دا یو ظلم مرتا غلطا قبر غیزی کا چلے پوس حضور پاک تو دشو سار تپوس کی بھی دما ریٹا سرم سے چل کرے اما اور تو چې دام کو برګی دې کړه دې نا یو شا یو برګی دې واچره ما له دمر خو برا واست چې اسې نه چې تاجو دې را نه قضا کړي نه وی خطا کرے فراق سنگ حق کړي ای مون کرا خ فراق ما تیار دې ډوډه پچرتا وا یو ځل ډوډه او پاګی مول ته وړي پورې کړه لکه دې ما شمان لخلک دا ډوډه غوړی ای ما تا چی یاد دینو دقا شام ورکڑی دوڑے می اوزل ورکڑی وی خبی غمبر خدا سے بستر استعمال ای او غدا سے فراک استعمال ای نو بچیستا زما دا پارا دا غلارا فخرا که دا بلچا لارو پسی روان شا وی نا دا غلار خدا وی خضر پل دوڑے کی فرق نسونا ہوئی نیکان رستم تیر شوی دی کچھ زمان بادشان دا سی چی صرف دزان فکری ورسا او دا خپل خاندان او بینکون بار دا گئی او بے سیرت مناوائی علیکہ سیرت مناولو سکتے دا سیرت منانے سی زیادہ سیرت اپنانا چاہیے سیرت زان گراوالے آغا غیرت آغا اجتماعی ذہن آغا دا مسلمانان فکر ٹولو قسم دے کسڑے لگا ڈوڑے مخری جندی تیری لگا ڈوڑے اپرے دیر ڈوڑے سڑی اپرانو سے چلو شو بار تا با دیر کی نی تبلیغ والا خبر تا قاضا با دیر ہو کہ پشلی دلی کٹ قسم لے ہم خارام درزی دیکھتا چھ خدا سے چال اور کری اگر نعمت کری و شکر دے پیدا گئی خدا دے دا جن مقصد نگر دے چھ روز و شب چھ سبا خرم سبا غندم سبا دا حکم دا مقصد کول ننی پکا یا وہی جن را روان دے دا جن فکر زیاد پکا دے پنسپت دا دے جن آو دا خپل دین افاظت نور خبری مبلی جو میلو گا جاوی من دا جنکو مدرس روانو حفظ و ناظر یہ دا آیات سلے دا خلی اخوار دا آیات دا رہے بعد خلق دا جنکو بانے دا حفظ دا قرآن زور گئی حفظ قرآن دیر مبارک شیر اولوی بخت اور تیارا خود جنکو جن دا سے دے کیا نا حفظ نشی باقی ساتھ لے نو دینی تعلیم برکا رہے ہاں وار کتابونا چی دا من مسائل اس دکی پا خودو کی غلط عقیدے و وہم پرستی و خرافات دیری او دے زرو خودو کی زیاد نو چی صحیح عقیدے اس دکی صحیح منز اس دکی صحیح دا خاون حق اس دکی نو دا تعلیم زیاد ضروری دا قرآن شریف دا یاد نکی
دا قرآن شريف يا ادمي خو مصحف شريف كي بيقولوا لك نو دا دين تعليم فرض ده او قرآن شريف يا دول ثوابي كار ده او يا دول اجرام دي خزا وادكي كي بال بچ روڑي بيمارين پر رازي نو حفظ تزور مور كده ده جنگو تعليم تزور ورك دا خرافات و دا شركيات و دا قبر پرسته دا وهم پرسته نه بچ دا پا دا خودو كي زيادی مصيبت او دا زارا قمقل شيخان دا امامان چه علمي ني کره او جاهلان ايران دا خلق پا وهم پرستو كي او پا شركيات و پا خرافات و كي مبتلا كي نو سي عقيدو سي عمل وردو خنا حفظ دي نكي كن ارا لكم قرآن شريف نشي يادون ذكا قرآن شريف كي منت تجربة مدلتا چه پا 90% 85% دا کامیاب کی اول خو یادولی نشي چه یاد کی يوم ياش کی تیری گئو کبل سکار شورو کبل کو ختم من دین سبق بھی ہوا ہے امت تدا عالم زیاد ضرورتی حافظ خو قرآن شریف بووی پا رمضان کے نو خو سکار نشي کولے ایک تا ثواب دی بخت اور زیادا مبارکہ خبر را و علم بنیاد دی وارد آیات دا بچو تا دینو خواه دنگ بچی بم پکاری تا پس با دعا کی زیارت لبن دش چی او بچی من نکی پخ پلا اما تا آیات داستاز خلق چاچی لیڈرانو پس روان دی بی منزون نکن منز پور خان دی نو چی سر ایخ پلا من نکی زامن بیسو کی او دازوی بیسی آت کشی زمان پلا در خدر بخی چی در خدر باغی در قنزیر می بدیش چی در غلوی خدر در حق پروانه نیدی تندو ککی گا ما پد قسم دی کستا پا خدا مرش استا پا مالا و دولت سیدا علوی خدین انا یہ ریگی نتا تا کم دین انا آغل نو چی کم لیڈر منک ہے پتا میرے واقع ہے ویزا مردان رزق ہم داغا پلاس کے نا دے رزق دا خدین پلاس کے دے او پخ پل محنت دوکے کی گئے ما پا لیڈر آم درستخان لاس پاکور خیر دی که درستخان لستوین دی ہو پا کم شی باندن چی لاس پاک که پوزم پاک اکڑا نو پا مانزم اخی میں استعمال آئے پا سر امک دی من پا صاف جامو کی و پا خکول جامو کی پاکار دی خودے پا کوئی پاتا مپارا کی خضوزین تکمن نکل مسجد چی جماعت تزین و دزینت پا جامو کی لارشا خپا پردہ خپا حیاء خکول جامو کی لارشا دخدے دربار دی خدای پا دی خوشحالی گی نو آغا تولیہ و آغا رومال چی سرے پی پوزا پاکی یو مخ دا با پسر نگتی دا غینا بے سر تو رکھ دی چی بل سور سرنی دا چی کم دا باران ساس کی او سری تا ورش پا دی جامعی نا پلی تی چی تکبیر اولا آغا سکلان دی کولشی عالمان بری خبری کئی اول دا چی امام اللہ اکبر ہوئی او لاخرتی نی شروع کرے او طور سر پا تکبیر کی شامل شنو تا تکبیر اولا لان دکڑا سا عالمان ہوئی نا چی ولد دوالین پوری لانی رسی دلے او طور سر شامل شوئی نو تکبیر اولا دلان دکڑا سا عالمان ہوئی چی رکو طور سی او سر لانی روچت کرے یعنی ڈونڈی رکھات ور سارا لان دیکھے نو تا تکبیر اولا لان دیکھا زمو گوند کمزور دا پارا دا درم خبر دا را سانا او تکبیر اولا دا دوار جہان و سردار ہوئی دا غی سواب دا دنیا دا دنیا کی جسدی دا غی نزیاد دی دیکھے دا دنیا حاصل یو سو رزی دی تو یو سلی دا وی قرمو خیمو رجی اپرا خو یو سلوم بجے پس پتے پانسی کی گئے یا ته تا پته لګي دیمه په دې قرمه پیش زیم که دا مرخ خو ښه ده چې خدای نه دې ښودلې کنې مرخ خو دی یقینا
کدا چاته معلوم می چې په فلان کې سنه فلان کې تاریخ کې زمرم اگر چې شپه ته کاله پس د اوس نه به ارث پریخ او دی خو یقینا ک مونږ غواړو نو پلار خلاص ولي شو نو مور خلاص ولي شو خدای راز دی چې دنیا داسې ساتلې ده داسې زونه یې پټ ساتلې دي نو که سړي ته دا دی چې دوه ورځې پس ته مرې دا خورما وخوره وریجې وخوره دې قسم دی که دې د دې په خوند پوه شي دې پوهېږي هسې مرمه نو داسې کوم دال والې نه خورم او بیا په حرامو چې بیا مې د مرې نه تړي خدای پاک کوئی کافران تا سب تم تو نباد تم فی الحیات الدنیا استمتع تم بها فالیوم تزون عذاب الہون بما کنتم تستکبرون فی الارض بغیر الحق و بما کنتم تفسقون دنیا کی دول سنگار او دخوراس کار خزونا پورا گری دی اس دا ذلت عذاب تا زان تیار کر ما دا اللہ محلت در کرو چی سکرے تکرے اما ایش و عشرتم تیر کرے دی اصحاب تم طیباتکم فی الحیات الدنیا واستمتعتم بها دنیا کی فیدی غشت دبا استل تسلی بل تو اس پانسے تغا رکینا بے حدیث شریف تی حضور پاک وی دنیا کی چی در طول لزیات مالدار سڑے و عیش و عشرتی کری د ته به د اول د اسلام نه وي دا دوزخ باندې داسې وګرځوی یو چکر ورکړه چې دوی هغه وویني ورته وایي دنیا کې دې څه خوشحالي لیدلې وه دې قسم دی که دنیا د خوشحالۍ نه زه خبر شوی هر څه به تېر او دنیا کې چا باندې ډېر تکلیفونه تېر شوي مصیبتونه ورته وایي د جنت نظاره وګوره ملائکې دې داسې وګرځې یہ دنیا کی دربان سے تکلیف تیر شو سے اس چیز رابان تکلیف نہیں دیتے لیکن دا خود ہوا جن دے قسم دیتا سے تشپی چیو دکھی گئے چھ بڑستن پسا ہوا چھو یا سادا لکھ سو چکے چھ ماں ٹو لبس تیرا کھڑس چلو شو سو شو تک شان بے عورس نسادر کے بڑھے گئے دنیا تمن بربند دا غلیو دا مورنا نہ را سرا دوستو نہ جاماوا نہ پیسے وی نہ مرگرو نہ پارٹی و نہ لیڈرو دا مور دا خیٹے نہ چپے دا اور بے دا خبر خیٹے تا چیزو ام با بربند زو اپر تا دا عارضی دا خلقو نا کنی یہ بربند نہ با دے پارٹی وی نہ با دے مال دولت تی نہ با دے خزائی نہ با غا ہاو وی نہ با غا بنگلی وی نہ با موٹری وی نو دا تصور کرے چی دنیا تا زا بربند دا غلی موزان لا او در دنیا نا بدغشان بربند او زان لزم او داتم کسو کی منی که نمانی خوبی نی او سر بسو کی یو مثال در تخیر یو سدی نے گاڑی پر سفر کی کین یعنی خان دے ارباب دے ملک دے وزیر دے ممبر صاحب دے ناظم صاحب خوارا تو اس کی کہا کی کڑی دے حرام و حلال بس افر روان انو موٹر کے راو اس دے سٹیشن تا اور سیرے میں ہی ورطا چولے انو کران ورطا سلوٹو کھوں پا گاڑی کی کینا گاڑی کی زان لگے اس روان دے ٹھیٹی پی رو خط نا گاڑی آگا انشارہ اور تو یہ ٹکٹ اٹھایا دی وے زو کچھ اسٹیشن لرات لم نو پا موٹر کرا گلے آلکا وہی زیادہ نا دا موٹر تپو سنکم ٹکٹ یو ٹکٹ اٹھایا وی ماں سر خودیر نوکران دا گلو آلکا نوکران دیکھ پلکار کئی دی وے چیزا رات لم نو مخکران دری سلو رازی خلق ڈوڑے کنے سیرے راتا چولے او اینا دا دی گاڑی دا پارا یو ٹکٹ پکاری بگو تی ٹکٹ اگا دی روڑے دا نو چی پرشتیا منصف پیٹی بی نو دی پا دی پریدی چی تی پا موٹر کرا آگلو آدی پا دی پریدی چی دا سر نوکران ناغلو
آدی پدی پریدی چی سیرے ورطا چولے شیو ہے آدی پدی پریدی چی موٹر نمخ کلا ستر آزے دبے ڈوڑے شیو ہے آوائی نا یو دوٹ گوٹے کاغذ ٹکر چیا لیتا ہو یا کلمہ دلا الہ الا اللہ دے روڑے لیکن نظر روڑے یا یو کب ہی کب چاور تا کنڈ واچولا دخکار دا پا دے کنڈ کی اکثر دورو اول دا غنم دی اغیلے دا اوگی بوی ورکڑی کخکارم کڑی دا کبان نو کب اگا بوی محسوس ہے نو رامن دا کی والا آل تا ور تسوک وی رو را کبا ور دی کنڈ دی شیطا دے گوٹے تخلنا کی دے کی کنڈا دا او کنڈا با دے خلکی لارش آدے بتا برا سرکرا کیا گی او چی تا با دے اوڑ گئی او آل تا با یو کھڑی دا تیلو دا اوڑ دا پاس بلی اوڑ گو لان دے بلی دی بیشی او تا با دے کی مخ کے با دے قیمی قیمی کی او بے با دے آگے کی واج او خلق با دیو خوری دیو یرا دادا ملیانو خبری دی دی دا سی دا گوٹے نا چاپی رو گرزی وی ما تا خو نپکی سڑیخ کاری نپکی راتا کندخ کاری نراتا کشتیخ کاری نراتا چڑیخ کاری نراتا اور بلخ کاری اسی دا زان نا خبری اور تو انہی بختا ویر دیا با زمان خبرو پس ارمان کے خود دیا رات پی نشی دی بے چار چاپی رو گرزی خدا آگے غبوئی پی خوشبوئی لگی آب دیا وہ ادا سے مایا رہے دا فارسے خبر دا شمالی اتحاد والا وی بابر بائش کوش کے عالم دوبارہ نیس جس سے کیا کہا کہا وہ دیا پکی دا چارا اس کے نم بیور تبی بر خیال کا دا شیچ انتا پرے دا خطرناک تے انجام خطرناک آخر زلی سا برمی نا پا اوڑو بانے حملو کی چی اوڑو تیر کی اگر کی کنڈی اول برا نچا لخت نیولی یا لخکار جان اغیر اوڑ دے برا ابیل تا چری تیارے دستا دریاب ام اللہ آنور تا تیار ناس تے آپا چاروی پریتی آپ بے پا اور کی وار تیلو کی واروان چی کدا کب سل دل دووی چی مانا غلطی شوی دا زمان دی تو بای زبا بیا داگه گوٹی تقل نکو ما یو زل پریده چی دو در یاد تلار شا من دا مانای بے بے پریدی مچی مان پا قلمی قرآنی نی پریدی دقا شان چی دی دے حرام پھرو تاوے چھے یا سنا آورو دا چھے کم مرتشید لاس کے ایک ورے دے کے کونڈا دا او انجام خراب دے او بے بچے دے بے بے بجے سکنے پریوی دا طول منظر قرآن شریف بیان کرے ربنا امتنا سنتین و حیتنا سنتین فالا الہ خروج من سبیل خدا ایت بزل دی جن راکا و بزل دی مرک رو بیا بلار شو رے بوینا اولم نو عمر کم ما تذکر فی من تذکر و جاکم النظیر فزوقو فمال الظالمین من نصیر نا تالا می دمر جن نو در کرے ستاغ پلار سشو غنی کدی سشو تو چرتا قبر تا تلی عبرت تیتی اغشتی دی قبر نا سوال که زناورا دی قبر خاون تا دعاو که خنای دبانی که تکلیفی دا تکلیف تلر گی اگا تا تا محتاج دی تا اگا تا محتاج دی تو پا دنیا کی اسی گی دا عمل دروازہ دی کنولا دا اگا دا عمل دروازہ بندر مر جمدو تا محتاجی خوا جمدی مری تا محتاج دی کب ور تا دعا که صدقہ بکے لاس پور پسی مجھتے آگا نا بس نا وارے کاغ دواز اپن
عالم مور وفات شوی دا دوائیم گست دا خدای پاکتی و بخی و خدای دستاس و زمون دا طول مشران و بخی قسم دی یو سور دی جن دا حیث مدستم ری ندی که فقهاء و کرام اختلاف زمون مذہب داره چه کم مده دا حیث دری روزی دا دری روزو نا کم نرازی او زیاد نزیاد لس روزی دا لسو نزیادی وینا نو که دا کمی نا کم شوا نا غیط حیث نوی او که دا لسو نزیاد شوا غیط حیث نوی غیط استحاده وی دا غیط حکم داره چه او بلان بی او منز او دست بکی منز او دست ببین پریده سلوی اختی چی دا؟ دا سلوی خورزی دیر مده دا که دا سلوی اختو نمخ که وینا بند دا شوا شل لازه پش پینزیش لازه پس او یقین رازی چی بیان رازی نو بسو بلا میمون بای او دست پا شروع که سلوی آخری مده دا سلوی اختو نپس با بیا لام بی بیا با که وینا رازی نو آقا بیماری دا اسه ای که با منز او دست نپریدی چه مانسه که دو سجدو پده یو سجده اکڑا منزی خو نکی گی زکر دوار سجده فرد او که دادا که مانسه که ورطن آیا دشو نو خیر دی پده امرکات که دی دری سجدیو کی و آخری که بدبت سجدی دی صحویو کی اشمیر با پورا که چاوی بعضی افسران فرمون ظلم کئی او دیوٹی نزیان تنو کریان آلی وی ما پا دی فکره که دووی چی دی افسران و حمون طلاقیان جو کری نو دی پا دی خطه ما چی پا دی طلاق واقعی که نا نا نو آقی که پا امریکا کی یو پاکی دا غیتا طلاقیان وی زکال تخزم سڑی طلاقو لیش نو طلاقیان اختل دل جوڑا کری او دو حکومت نباز مطالبی که طلاقی پارٹی قسم دے دا خلق دا عقیدو دا عملون نا خبر نے نزکر اسلام قدر ہم دلکی نشتی کہ دا کافر دا خوزو دا سرو دا عقید جن نا خبر شی دا مور پلار چاہتا پتہ نا لگی اکا مور پلار سڑی پوٹن کی اوزے دوڑے خوی پلار بجودا پیسی دا کلی زوی بجودا دا خیر اچی بودا شیا نا یو پلی اسدلی دا ضرور پارا خسڑی آگئی چی چرکا بڑا دن کی اورز پلار و مور لورش ندا پکی خسڑی دے معاشرہ خدا بخبلا نو کری کی سڑی بخبلا نو کری چی خدا نو کری پیسی دیتیو سڑی نو کری دی خدی تداویلی چی چیو برا کر اب وہ ایراکا جان لبخبلا روانا کی یار تبلیغ والا خبر تقاضا اور سر پورا کولش چه سو پر راقی زدینی اجازه دیتینی غسل تک جن لی زمان دا لیدران و نازمان و بادشان دا توشش کی چه دا امریکی دا زان خشته کو چه من رجعت پسند نیو گره من ترقی پسند نیو خزم را و باسو میدان قسم دی دا خزی چه منبران کده مجلس عمل ورسر موافقت کده زمان بدیش دا خبا یوسو پکی پردی که یو دا بنن که ایسان دا بیدام نی اخذ ملی بیره من داسی زان جوڑ کری لکه دا ناغل دنبیش بچ دا کافران دا کوشش چی چی دا جهاد جذبه دا مسلمان نو باسی جهاد دیتا وی چی دا اسلام پا نم مانده دا خدای دا پارا او دا خدای دا دین دا اوچتوالی دا پارا جنگ که او دا دا عقیده چی دا جن خلنگ دی روز دلوی جن را روان ده اسی قومی جنگو نارس اوکی خود کافر جهاد نشی کوله زکر کافر وی هم دقا جن لی زسکو دا امریکا چی سکی دا دا بزدلی دا وجه نکن ناغی دا کوشش دی چی دا جهاد جذبه دا مسلمان نو باسی او دا جهاد جذبه اول پا خز ختمی گی خز دا طول و فتنو سر دی دا خز و ازادی دا سو خبر یه کمیونزم پسک وری
او افغانستان کې رچا په واسطه راغل. انډونیشیا کې عیسایانو ډېر کار کوه خو خلک عیسایان کېدلنه دی وي د دې خود باندې محنت وکړي. د انجیوز چې څومره پاکستان کې دی په خود باندې خپل دغه کړي چې ښځې خرابې کړي ښځه ازاده کړي ښځه بې پردې کړي نو جهاد ماده به په خپله دسړي نه وځي ځکه چې ځوانه ښځه وي او که لوی ملا هم ځان له ورسره کېناسته په دفتر کې نو تقاضا به یې ورته پیدا کړي. بیا به وي یاره دا په کې چا راوستي دي چې آخرت دی او جنت دی او دوزخ دی او دا په کې د خدای د رسول حکم دی دا شي د زړه نه وځي نو چې د ووتو نو کافر شو چې سړي دا خیال نه کړي چې دا جنت دوزخ په کې کوم دی دی اور هغه چې څه کوي هغه کوه. د خود ابزادي دا د جهاد ختمول دی او دا فتنه او زمون حاکمان دی خود دین نه دی خبر دا انگریزان و تاریسات یو دا غیب غیب کلوی شوی نو دی که اخپل غیرت آقا رحمت للعالمین چی راغلی و آهدن للعالمین آقا شیو پاتی ده نو بس دا غیب تزان خستکی یو نزده کئی دا غیب نظر کس پک شو کیا یو نوم آقا شی پرین بینک صدوائی چی کاروبار سنگا ده ما تا پتر نگی د بینکونو ټول معاملات په سود دیا نو سودي کاروبار ښه نه خطبه د حجة الوداع چې حضور مبارک کړې وه د عرفات په میدان کې یو وړوکی غر دی هغې ته جبل نور وایي او په هغې یو نخب ده نو د هغې قبلې طرف ته د ګټو سره ولاړو هلته یو شټ جوړ دی اوس نو د بادشاهان هلته ودرېږي د سوري د لاندې او د حضور زمانه کې هغه په عمر کې چتره نه دی لیدلې نه چتره یې په سر کړې نه په عمر کې واوره لیدلې ده او نه یې واوره کړې دغه اوبه به چې منګي کې وی د شپې کې خورې یا به ګوډي کې پرتې یا به تازه چرته راووتې نه یې د واورې اوبه څکلې دي نه یې چترې لیدلې او دومره ګرم ول قسم دی چې په هغه کاڼې څوک استنجا نشي کولی ځان لکه ور وړی یو لکه سړي چې مچۍ چې ټک ورکړي د مکې مکرمې ارتې بلد 21 درجې دی 40 دقیقې زمون پې خو 34 درجې ارتې بلد دی دا دومره شمال ته دی او دلته څومره ګرمي موږ محسوسو نه ملک په څومره ګرم مکه مکرمه کې نور سر ته راورسي سر نه واوړي بیا راواپس او مدینه منوره کې سر ته رارسي ځکه 23 درجې ارتې بلد دی او نور 5.5 درجو پور رارسی نو نور دا دی سر تر رارسی نور دا سڑی دا سر نوزی او من دی دیر لریو او دل تا سمر گرمی محسوسو پا دا سی گرم ملکی آگی چرتا چترین ولی دل او سفرونا آخری جن کے نه کالا که یو اتیا جہاد کری اویش تی پقبل کری دی او سلور پنزو سے صحابہ لی دلی ټول عمر یې په جهاد کې او په دې فکر او د دین په خوارولو کې نو دا داسې جهاد و چې هغه فتح د ځمکې نه د زړونو د اخلاقو د عقیدو د ایمان وه جنه ده زکیه نم ده مثلا ده چاچی تیره و دلره نا خود ده چاچی پا زامنو بانه حرام آده او زکا چه داد آغی دور شو اول آغی خز اولاد رزائی رونه دی داد قرآن شریف حکم ده خود ده جنه رونه آقا جنه کو سر نکا کولیشی داغی ده زکیه چه ده چا تیره و دلره داغی مور رزائی مور لوریانو سره د دې رونا نکاح کولی شي ځکه هغې خو تېنه نه راوتلې په هغې څه اثر نشته چې چا تېر اوتلې دی په هغې اثر دی چې چا نه دی راوتلې په هغې اثر نشته الله کې وي او حافظ قرآن ګس لاسې نشته او ویښتي انګریزي پرېښي دی چې امام یې هغه موږ راکړ
د مازورې د وجه نه خو چې انګریزي سره یې پرېښې بیرې خریلې نو هغه پسې مونځ ښه نه دی نیک سړی پسې کار بیروت شریف ووایه الحمدلله رب العالمین خدای کافران په خپله کور کې په غضب او په قهر مبتلا کړي او مسلمانان د هغې د شر نه محفوظ کړي خدای زموږ د مشرانو ته هدایت نصیب کړي د دوی په زړه کې د خپل دین قدر د خپل رسول قدر د خپل کتاب قدر پیدا کړي او توفیق ورکړي گرانو محترم اوریدونکو د شیخ الحدیث مولانا محمد حسن جان بدن صاحب دا دوش په 262 نمبر کې صدک شو دا تاسو ته پیغور خار کې بیرون کچری گیټ اشرف روډ سره فقیر خان ناصر خان کې سټ هاوس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي د دې علاوه د هر قسم دینی تقریرونو نعتونو تلاوتونو کې سټ به هم تاسو ته د دې دکان نه ترلاسه کوي شي ټلیفون نمبر دی 2529 12